السلام علیکم، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہو؟ گھر میں خیریت ہے، شکر ہے، ہم بھی ٹھیک ہیں. تو سین ہمارا کچھ ایسا ہے نا کہ ہمارا برتھ ڈے والا سین ہے، اور خیر بس روان یوں زانم ریڈی کو بلیک کپڑے موا چلو خدا سی گرمی میں پکی کی اے سی میں فل آن کھڑے ہیں. نو دا وزیر برتھ ڈے دا کنا کھڑے رہے اور تویش کئی کنا ما تو ہما سیم نو ویش کڑی ٹول دو ویشو نہ نورا غن یو می دا سسٹر راغل یو بل چھ کم دے دا کرا غل یو نو تاسو جن نو ویش کڑے نو سین دا سی دے کنا چھ روان یو او دا برتھ ڈے سسٹم دے برتھ ڈے پارٹی دا او چھ چرتے کو اغم مون تاسو سرپرائز کو زے مو زے بی دے او زیر دو چھ کم دی اغا سائیڈ نرا روان دی او مون دے سائیڈ نو روان یو ٹائم چھ کم دے اغا 6:18 دا ماخام دا سحر نہ دا ماخام نو مون سرا وسے نن ٹول پارٹی چھ کم دا برتھ ڈے دا نو مسٹ واچ کئی او سبسکرائب ہم کئی شیئر ہم کئی مون سرا وسے چرتا زئیما کہ دا یو مین پوائنٹ دے کنا چھ ماشاءاللہ ایوریج چھ کم دے کنا 12 ساڑھے 12 13 پوری ہم زی دے ایوریج 14 پوری ہم زی مطلب لانگ روٹ بھی کنا چھ بریک بریک اگلے ڈیفینیٹلی ٹول گاڑی ایوریج لان دے راجی نو آ پرون میں لگتے اس چلو لے انہاں دے وجہ ایوریج چھ کمو لان دے راگلے اس واپس پپرا دے زی نو ہائی اوکٹینو کی دا یو گڈ پوائنٹ میں ڈیر فاکس ہو گورا 11.6 رو ہماری برڈ ہے جو ہے نا وہ سیرینا ہوٹل میں سیورینا نو بس وہ زیر دو ویٹ کو مونگ ہو رائن شو آگئی ہو سا پورے رش کے گیر دی مونگم رش کے گیر شوی ہو خو بس زانم را بچ کو تے کم منز گزارا خلق چیو کا نا وہی دا خو پا منز والا آر دی ما شاء اللہ وزیر خو سار وقتی پینزو آنا منزو نو کی او بل دا نور دو منز گزارا دن دام پا پتہ نے لگی او آج ایم را غلے دے او بل چې کم ده انشاءالله نن به ټوله خرچه ملک کوي په سیرګینه کې او ښه مزیداره خرچه به کوي بس بوایز ټول راغلل د خیره مشکله ده که سر راوچت کي چې د ملک په خرچو کې موسیقل والا په ګاډي وفات په خندا شو هغه تم پتا شو بلا په اجه یو غو پوا منډه اجه یو غو پوا ورس ورس یو کې منډه کنه اجه به پکې ډوب شي ماشاءاللہ تا خون او موی ماشاءاللہ نن ٹولا خرچہ کئی او بچے کم نے علیکم السلام ماشاءاللہ موید بنن ٹولا خرچہ کئی او زکا پہلا پہلا مروانو برتھ ڈے بوائے جو ہے نا اس کو ہم نے سینٹر پہ گڑا کیا ہے اس کو واش روم لائے اس کو سیٹ کرتے ہیں پہلے پھر اس کو لے کے سیٹ آئے ہوں وہ بولے وختے ہو سم ماشاءاللہ بس دا بولڈیزر چھ پے وختو ہوئے بس سیدھا ادری او مویدم دا خیر آرالو موید چه کم دے دا اسی چسکا را گلے دے یو پکی زب ادرنگ را گلے چه کم دی دمرا پا وقتو جل والی پا وقتو دمرا جل والی چه لان دی تیسا سی کسان دے چه جل دی جل نی دا وقتی میں جوس را گشتی اے دغی کا او آغی مشین تیونی سا بس دغا بشی ایش استری بشی سٹیم بشی اس دے رنکی تا دیم دادا کولو خیر من گپ شپ ډیر لګاو ولې چې بلاګ لګ انټرست کیږي او اجه چې کم دی ماشاءالله سے غړ غړ راغلی او ملک دی ګریټ لګا وی تر واجب دی پری راشه ته پری دوه راشه جی راشه نو سن نظر زو اوس په دې ډیسیژن کیو چې بار یو کو قدم نیو کو موټر سایکل تم خیال نه او ټول بوفه سیستم او وګوره ټک ټک والا دا سیستم یې کباب دی چکن او لیڈی جی کم دا آغا دے والا آر دے سویمنگ پول و گیمنگ ایریا دا جی جی نا جی سڑے دے سویمنگ پول تا و آیو پا کلان بیم سیکل پنچر والا آر دے یار دے سیکل تا خو ہوا ور کئی کنا منیجر مون مر گرے دے فرینڈ ام دے نو گوری کنا شے پنچر والا آر دے سڑے یو ٹھوپ ور دا ولا گئی ابھی ہم جا رہے ہیں برتھ ڈے کیک جو ہے نا وہ سلیکٹ کرتے ہیں پھر آتے ہیں انشاءاللہ اور بوفے سسٹم سے کم دینا انشاءاللہ ٹول باغا کو اور پنچ کا سائن یو کنا سکس کو سر خالی دا درے پراتے دی اور بالکل لے کے خو فن نشتا یوم ہما تمہارا دادا دا یو برا ولو ہے دا یو الیکٹرک تے ڈی سینٹ ہم نے دا کیفے تیر یادا ماشاءاللہ دیر خی جوڑ کڑے لگم نا دیر خیر زخو دیر راغلے ہم آتا خو تاسو کې بچان اسانی کتلی نو زم چاغې مو ګوري
او ماست ویزیټ وکي دا یو سلیکټ کو د نور هوخن نشته موبایل په لور لیمن کریم کیک ده دا یو لک سنا صفه د حال کټکول خوړل کو نه دي بس دا خیره کیک ام اورډر کړو او زوبرا چا دا شي کله شي مونږ بوفه سٹارټ کو او کیک خیره کیک ما هو پټی تی کې د ډېر زیات ډړو شو ما یو تی کټی کټی سړی را پټه وای پلیټ ور دی خو ډېر ام واه بس انو بس انو دا وځي په سان دیو بس ټول شي واه سالا بیریانی دا سړي چیکن قورما دا قورما چیکن قورما دا پنیر سات دی پالک دی مکس دال دال مکسڈ ویجیٹیبل واز دس دال ماش نخرو دال ماش نان دے دا سوری ماں کو بس دا خالی چکن فرائڈ رائس او واز دا گرل چکن دے دا او دی خوان سسٹم دے خدے الگ چ دے کنا پورا پلیٹ ہرا ڈک کڑے سارا دا نان او مام نن کافی ڈک کڑے کال را روان دے نو سی بھی وتا وئی کنا چھ کال دے روان وئی مڑا قانون دے وئی ڈا صحیح کنا وئی گول فراق دے بیا گاوا دے چھ دے کنا وئی سب روکئی او دم ر پلیٹو نے اذان لڑ یو تش کو یو وتا بلم دا غوال پروت تے بلم ول پروت تے ستڑے شو وئی سب روکئی دا ہزم شی وئی بیا شو روکئی صاحب دا بوتل اس کا چلک دا غشی ٹھکا داسی او گوتھائی دینہ دار اوڑے شاپر ما پر شاپر دینہ دار اوڑے وہی بس تے مون ماڑ شو نو نہ با ماڑی کی چھ دمرا پلیو ٹھو نہ یرا کا گل او دا سویٹس ایریا سوروش ودا مون بوفے سسٹم کی کسٹرڈ او دما خو کیر خو خینو کیر با یو دوا نغاو کو وہ گو رہی کنا ملک اس پورے سٹاپ شو نے دا کباب تیو تیکی دیو فش تے چرالیے مڑے گی نا یار بس لک ٹائم شتا او یو بوتل رالا بلم راوڑے شہر سا پیدا لخ کتا کم جی دریو پلیٹو زید لا پیدا کم نہ دی مان گٹ نہ شی کو دا پین دی سو بتے لا پورا کو کو رہی کنا چھ پدا سے شرم واوڑے کاوی تے مال گا وروا چھولا یارا خونو یا نہ نہ سالٹو تکو گو رہی کنا ویما خواگن دی خو خو بیا پک رس گولی را چولی رس گولی ودا غټه چمچ غواڑی دا دی ما کا گونا دا ہیپی برتھ ڈے اوزے واو واو دے سیدا پر ہتا ہے ہیپی برتھ ڈے وے سیدا پان دی بس ٹھیک ہے کوئی گا ہیپی برتھ ڈے میں کم دا خیر خم مزیدار کٹ کڑو اور کیک میں ولور کم میں بالکل را لرا پیک کی زبے پکور کی پتور اچھے ہو صحیح دا کنا خو خم دا تو لو منظور دا اسی کنا جا بس بالکل بس نور سنا وے ما خیرم ملک بائی کا ڈکڑو سدی ہوئی بس تے جپ وے باقی وے خوراک تے چگور ملٹئی راضی میں تا دم رول او خور ظالما چ بالکل خبرم نشی کولے تو خوڑیر گپ شپی او زر نہ گپم نہ دغشی او گوری پدی غاخ کے دغم ان خطے دے تکا ان خطے دا پکی وسم غخ ان خطے دا خکاری کیتے نہ اندازہ لگا ولے شیدا خیر بلکہ نی مورویشتو تاس ودا منی قسم نه دے رات پخپل وی وی را ولا ورتو وای چ دم رازانی موال ملک دی گریٹ سیریسلی دا خیر اثر کی خو سیرین دا دیز گس شارٹس ار ناٹ الاؤڈ ان دی ریسٹورنٹ واٹ دا مطلب لائک سیریسلی گوری بریک فاسٹ لنچ ہائی ٹی ڈنر ملک سیریس ٹھولا ملک خرچہ کئی ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ رنگ نے پتہ نہیں سوال تو وہی رہا میں
بل چې کم ده 24500 راغلی ده اوس دی اوس چې کم ده کر وی بل نه وینځه دا دی ما سیټ چې دا سی ملک پسڑ دی سی جی کولڈ رنگ کی دا 4500 روپوس کلی دی تا دا چاوی چیز کئی پکار واشی تا بلکل دا ٹھول تا کلیر کڑے ہو پینزو خود کولڈ رنگ کس کلی دی اور سر دی دم پو خراک اتا پلیٹا خود اس خاک کڑی دی پلیٹونیم در پسش مارے ہوئی تا سو که دیر دیر خوراکو ٹھولو په ټولو 22000 راغلی او په ملک چې کم دی کنه 10500 روپۍ راغلی دی کولډ ډرینګ کې ډېر اسکچی دی یاره غنو خپه دې سړې وای ما ولې دومره خوراک کولو دلته ناس یو سی غپ شپ لګو دا خو خیره سی په دې باندې غپ شپ لګو او بس بار باران دی نو دلته ویټ کو نو ان شاء الله څنګه چې باران دغه شي نو زوبه دا خیره کول از دا خیره باران چې کم دی خو پم بارانو شو مونږ غپ شپ دن نه لګولو دا شي خپل راضی بس دا خیره روان یو او خمه زیدار پارٹی او شو او ملک چې کم دی ملک خپه دی وی ما ته چا وی چې خوشاله دی بس دا خیره بلاګ نه خوند وره وی ټول خپه دی خپه نه دی چې غپ لګو نو بس بس دا ولوگ نہ خوند والے شیئر کی سبسکرائب کی بس دا زیر سے کم دے پمون ډیر ګران دے زیر سے کم دے پمون ډیر ګران دے زما برتھ خو بالکل سر ډیر کړي نو او مون چې کم دے خو ول سر ما اجی زیبی او ملک او موید ټول وتخه خاستا سلیبریټ کړه او سو سلو پینځه کې کم پکړ کو ملکم ملکم ولا دا غوونه ملکم کړه ماشاء الله ټینک یو سو مچ را پنځه کې دې او دې کې نه مې وګورې دې دې کې نه راځه کی او دا بل د 100 روپے هم واټ دا د 100 روپے هم واټ بس دا بلاګ نه خوند والے شیئر کړئ سبسکرایب کړئ دا الله پامان ټول الله پامان سو تا ہی آئی سسپینس